سلامونه ملګرو، نن 3 اگست د اسلامي دنیا د مسلمانۍ نړۍ د تاریخ یو هم ورځ ده. نن په ټول ایران کې، یعنی موجوده چې کوم ایران دی، په هغې کې د ډاکټرز ډے په نوم باندې ټریبیوټ یا ستاینه یا پیرزونه یا خراج عقیدت وړاندې کیږي هغه کس ته، کم کس چې د ساینس په نړۍ کې انسانیت ته د ساینس مختلفو شعبو ته ډیر زیات خدمتونه کړي دي او ډیر زیات کتابونه لیکلي دي. او دا نن او پرون او په دې صدۍ او په 13 صدۍ کې نه، بلکې دا لس صدۍ وړاندې دغه خدمتونه انسانیت ته، علم ته، فلسفي ته، میډیسنس ته، فزیکس ته کړي دي. شرف الملک حجت الحق الشیخ الرئیس چې د ابو علی سینا په نوم باندې پیژندل کیږي، یا ای وی سینا وته په انګریزۍ کې هم وایي او ځینې خلک وته بو علی سینا هم وایي، دی په کال 1978 کې، یعنی د نن نه تقریبا 1000 کاله وړاندې د ایران د عظیم سلطنت د ازبکستان په صوبه کې پیدا شوی و. د ازبکستان سره نږدې د افشونه نوم یو ښار کې، خو د ده تعلق چې کوم دی، انټرسټنګ خبره دا ده چې د ده د پلار تعلق چې دی، نو هغه د موجوده افغانستان د صوبای بلخ سره و، یا بلخی و، یا د بلخ سیمې سره د ده تعلق و. نن ایرانیان د ده ورځ لمانځي. په دې کې موږ دپاره څه زده کړه ده؟ خو د دې نه وړاندې زه تاسو ته ووایم چې دی مسلمان ساینسدان و، د ده تعلق د شیعه مسلک د اسماعیلي فرقې سره و، او د 50 یا 50 کاله عمر بیا مونته و. په 50 یا 50 یا 60 کاله عمر کې معلوم، او دی په 23 اگست یعنی نن ورځ پیدا شوی و. نو ده 2450 کتابونه لیکلي دي، په کم کې چې 240 کتابونه نن مهال دا وخت موجود دي. په دغه 240 کې 250 کتابونه د په فلسفي لیکلي دي، او 40 کتابونه د په میډیسن لیکلي دي. او په دې کې د ټولو نه مشهور کتاب چې دی نو هغه موږ او تاسو طالب علمانو ته اکثر پته چې القانون فی الطب چې کوم دی، یا د میډیسن حوالې سره، د دوایانو د میډیکل حوالې سره، د دې یو مشهور کتاب دی. دا دومره مشهور او دومره منلی شوی کتاب و چې د 14 او 16 صدۍ پورې د سپین او دغسې نورو مغربي تعلیمي درسګاهونو کې په دغه د طب په دنیا کې خودلې کېدو یا د نصاب برخه وه. دغه مشهور کتاب دا دومره مشهور او دومره د خپل وخت دومره یو بهترین کتاب و، دومره منلی شوی کتاب و چې په کال د نن 50 کاله وړاندې په کال 1973 کې نیویورک ټایمز اخبار هم دی، او نیویورک ټایمز یو پبلیکیشن یعنی د نشر اشاعت اداره ده، نو هغې دوباره په انګریزۍ ژبه چاپ کړی دی. د 150 کتابونه فلسفه لیکلي و، ما چې څنګه ذکر وکړو 40 کتابونه په میډیسن کې لیکلي و. دا د دغه خدمات دي. اوس د ده په حوالې سره خو ډېر زیاتې خبرې کېدای شي چې د په فزیکس کې، په شاعرۍ کې، په ساینس کې، په اسټرانومي کې، په علم الکلام کې، په منطق کې، په فلسفه کې، په بایولوجي کې بلا ډېر کارونه کړي دي. خو هغه خو طالب علمان که غواړي نو د ای وی سینا حوالې سره ډېر مواد رستی شي. خو زه د کومې خبرې دپاره حاضر شوی یم، هغه دا ده چې دا ډېره ښه خبره ده چې په اسلامي نړۍ کې، په مسلمانه دنیا کې، په مشرقي نړۍ کې داسې خلک یا داسې ملکونه یا داسې فکرونه اوس رو رو را پیدا کیږي چې هغوی په سافټ پاورز باندې عقیده ساتي، او د دغسې ساینسي، علمي او فلسفیانه خلکو د ورځې نمانځلو، د هغوی په نوم باندې ورځې ورکول، هغوی ورځو ته نومونه ورکول، د هغوی سلیبریټ کول، هغوی را یادول یو بل ته، هغوی یو بل ته ور مخامخ کول، د هغوی په خدمتونو باندې خبرې کول، نو دا ډېر ښه عمل دی. نه صرف په ایران کې اوس پکار دی، بلکې پکار ده چې په دې څومره سیمه کې، که هغه پاکستان دی، که افغانستان دی موجوده، که هندوستان دی، څومره چې د علم او د فضل او د قلم خاوندان پیدا شوي دي، پکار ده چې د تورې د خاوندانو سره سم، بلکې د هغوی نه زیات اوس وخت او تقاضا وخت زموږ نه دا تقاضا کوي چې د هغوی باره کې زیاتې ما زیات معلومات ولرو، هغوی ته زیات ټریبیوټ پیش کړو. نو ستاسو زما د ازیریدم په دغه خاطر ستاسو د وخت را کولو، د اورېدو، د شریکولو یو جهان مننه. زه به خوشحاله شم که ملګرو سره شریک کړئ، دوه درې کسانو ته که موټیویشن په دې والا میلاو شي. یو ځل بیا ستاسو د ټولو کور ودانه.